السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته وما احترمش تنكري ده أيوب عليه السلام وزارة تراغل يا مدلت ده يوسف عليه السلام لورهم شاقه نو ما دعا ورتكوه لدلت باجي خلق ستاغوه دعا ما ورتكوه ده مري دي مري تاتا هيتس كرتن سر سوالي محترم انا بو يا جماعة چې دا خلک ګوري دومره د دې مړو سره په زد او په حسد کې دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم به جنت البقیع ته ورتلی او هلته به یې سلام ووایه پر هغه مړو باندې او بیا به یې د مغفرت دعا ورلره وکوله. نو که د انبیا علیهم الصلاة والسلام زیارت وي، که د اولیاء الله دغو ته ورتګ ورتلل دا یو مشروع او یو مسنون عمل دی. هلته باید دعا ورته وسي، تلاوت قرآن عظیم شان وویل سي او ثواب یې ور وبخښل سي. وایي فاطمة الزهراء رضی الله عنها مبارک به وایي هره جمعه و قبر ته د حمزه رضی الله تعالی عنه راکله او حت هغه زیارت به کوه. او دغه رنګه شهید صدیق رضی الله تعالی عنه مبارک به د خپل ورور عبدالرحمن و زیارت ته ورکله بمکه په مکه کې. دغه رنګه صحابه کرام د خپلو قربانو و قبرو ته ورکلل. د دوی خورانو خدا فکر دی که څوک زیارت ته ودرېدی دی چې وایي دغه مړی خدای دی، نه مړی زموږ خدای دی، نه ژوندی زموږ خدای دی. زموږ خدای الله جل جلاله دی چې رب الارباب دی، باچا د باچانو دی. دی بدګمانه دی پر مؤمنانو باندې دی چې وایي د انسان زیارت ته ورسي بس دغه خدای دی، بس له ده یې غواړي. دلته توسل کول دا یو بل مستحب عمل دی چې زموږ دوابیانو په مابینځ کې ورباندې اختلاف ته دی شرک بولي ظالمان، چې یو څوک دا ووایي چې خدای ته خو مې د پلانکي پر وي وبخښې. نو محترمه توسل وکوه، یا رب دغه ستا نبي ایوب علیه السلام چې څومره تکالیف ورباندې راغله، څومره زحمتونه ورباندې راغله، څومره ستا دوست او ستا د هغه انبیا علیهم الصلاة والسلام څخه دي چې په قرآن کې تا نوم یاد کړی دی، یا رب د ده په برکت موږ وبخښه، موږ ګناهونه را معاف کړه. نو د دې خبرې لکه وه محترمه، پخوانی دین ټینګ کړه، دا اوس نوي خلک، نوي دینونه، نوي لارې، نوي خبرې دا پرېږده پسې. حاشل تحتوي على مراکل فلاح صفحه 461 فصل في زيارة القبور دي پوره وضاحت ورکړی دی. چې خلک یې اوس نه مني، نو خلق الله هم نه مني، د الله رسول هم نه مني، نو دا خو ټول زموږ په وس نه دي پوره چې سم یې کړو. الله دې موږ سم کړي، الله دې موږ له دغه عقیدې نه اړوي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ومغفرته.